بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درسونو کې د عددونو په اړه باندې معلومات درکړل. په دې کې څلورګونې عملیې وایي، تاسو هغه څلورګونې عملیې لوست کړئ. موږ یې خالي په کتل ته یو مرور یې کوو. د جمع عملیه پوهېږئ په چې دوه عددونه همجنس شیان سره جمع کېږي، خاصیتونه یې چې د بستګۍ خاصیت یې دی. معنا ده که هر دوه عددونه جمع شول، بیا یې نتیجه هم یو عدد ده. ای جمع بي نتیجه یې بیا هم سي دی، سي هم یو عدد دی، ای هم عدد دی، بی هم عدد دی. اتحادي خاصیت په دو معنا چې که موږ د هر دوه عددونه اول مجموعه پیدا کو، بیا د دریم عدد سره جمع کړو، نتیجه کې فرق نه راځي. که ته اول د ایم او د ان مجموعه پیدا کړې، بیا د پي سره پیدا کړې، او که اول د ایم او پي پیدا کړې، بیا د ان سره پیدا کړې، تفاوت نه کوي. تبدیلی که ځایو ته تغییر ورکړو، هیڅ تفاوت نه کوي. ایم جمع ان هم هغه شی دی، ان جمع ایم هم هغه شی دی. دا درې واړه خاصیتونه په ضرب کې هم دي چې وروسته بیا وایو. دا په ضرب کې هم عین خاصیتونه دي. د بستګۍ خاصیت هماغه دوه عددونه که ضرب کې بیا نتیجه هم ده، ده ای ضرب بی بیا هم نتیجه یو عدد ده. چې سي کې که یو دوه عددونه ضرب کړي، درې هر دوه عددونه چې اول ضرب کړي، درېیم سره چې ضرب کړي، تفاوت کې نه راځي. که ځایو ته یې تغییر ورکړي، هیڅ توپیر پکې نشته. بله خبر د عینیت عنصر مسله ده. عینیت عنصر جمع په عملیه کې صفر ده، یا معنا ده چې په عدد کې تغییر را نولي. هر عدد جمع صفر مساوي کې هماغه عدد. خو په ضرب په عملیه کې د عینیت عنصر دغه شی نه دی. د ضرب په عملیه کې د عینیت عدد څه شی دی؟ هغه یو دی. معنا ده چې هر عدد ضرب یو هماغه خپل عدد کېږي. خو عدد تقسیم صفر دا څه شی دی؟ دا نامعلوم دی، دا لایتناهي دی. او همچنان صفر تقسیم د عدد دا مساوي کی په څه شي باندې؟ دا مساوي کی په صفر باندې. بل خبر د ضرب په اړه باندې دومره کافي ده چې موږ په ضرب کې په خو یو د علامه پیژندل. اوس تنها د عدد د ضرب علامه وګورو، پیژنو موږ د عدد د ضرب علامه ده، د ضرب علامه ده، نقطه د ضرب علامه ده، د قوس د ضرب علامه ده، د قوس د ضرب علامه ده، د قوس د ضرب علامه ده. مثلا x ضرب y موږ داسې هم لیکلی چې x ستوری وای، اکس په قوس کې موږ هم لیکلی شو، داسې هم لیکلی شو. یا مثلا یو عملیه موږ داسې هم لیکلی شو چې ولیکو چې دوه اکس وای مثبت څلور. دلته ګورې هیڅ شی هم نشته، خو بیا هم دغه خرما بین کې چی دي؟ د ضرب په شکل باندې. یا ولیکو چې پی ام کیو، دا ټول د ضرب په حالت کې دي، ولو که ما بین کې هیڅ شی هم نه وي، نو دا هغه مهمه خبر ده. یا مثلا موږ لیکو چې دوه قوس شیرو اکس جمع یو، دا هم ضرب دی، یعنی دا غدی ته ور ضرب شوی دی. که قوس داسې ولیکو، بیا هم ضرب دی. او که قوس هم داسې ولیکو، بیا هم ضرب دی. طبیعي خبر ده چې موږ د قوسونو خپل ترتیب لري، خو که احیانا ترتیب سره د نظر نه وغورځوي، داسې و هم لیکي، بیا هم ضرب دی. کنی به ترتیب طبیعي خبر ده چې په قوس کې اول کوچنی قوس دی، بیا لوی قوس دی، او بیا اول کوچنی قوس دی، بیا منځنی قوس دی، او بیا لوی قوس. خو که په احیانا څوک د ترتیب هم د نظر نه وغورځوي او مستقیم د لوی نه شروع هم وکړي، بیا هم د ضرب عملیه ده، په هغې کې کوم تغییر نه راځي. تفریق عملیه، علامه دو د پاره تفریق عملیه وکړو. موږ دا علامه استعمالوو، هماغه قوانین دي چې مثلا د مفروق من هو سره جوړ شی جمع کړو، د هغه سره د تفریق د حاصل نه یې کموو. سرچپه که د مفروق من هو سره جمع کړل، تفریق د حاصل سره عین جمع کوو. یعنی که د مفروق له مفروق سره یو عدد جمع کړو، تفریق حاصل په هماغه اندازه کمیږي. او که له مفروق څخه یو عدد کم کړو، نو تفریق حاصل په هماغه اندازه زیاتیږي. یعنی اکس منفی وای مساوی کی په زی باندې، نو اکس جمع او منفی وای جمع ان یو عدد دی، دا مساوی کی زی منفی د دونه کموو. او که د دونه کم کړو، اوس زه څغلی کوو جمع کوو په ماغه کې په مفروق من هو کې سرچپه ده. چم چې مفروق من هو سره جمع کړل، یا تفریق په حاصل کې هم جمع کوو. چم چې کم کړل، د تفریق په حاصل کې هم عین شکل په هماغه اندازه باندې کموو. دا د ساده شیان دي. تفریق په تقسیم په عملیه کې مهمه خبر ده، ده چې تقسیم د پاره موږ مختلف علامه استعمالوو. تقسیم د پاره موږ کولای شو چې دا علامه استعمال کو، مثلا یو خط استعمال کو دوه پر څلور د تقسیم دی. که وښه چې دا علامه چې تاسو ورسره بلاتی، دا علامه استعمال کو دوه تقسیم څلور داسې ولیکو. کولای شو چې دا علامه استعمال کو داسې ولیکو چې تاسو تیار ورسره بلاتی. کولای شو چې موږ نقطه استفاده کو دوه ده هم تقسیم دی. او کولای شو چې موږ دا علامه هم استعمال کو په دې شکل باندې.
دوه تقسیم چلور. ای تقسیم په قوانینو کې مهم قانون همدغه دي چې هر عدد چې په یو باندې تقسیم کو خپل عدد کیږي، او هر عدد چې په خپل ځای باندې تقسیم کو بیرته هماغه خپل بیرته هر عدد چې په د تقسیم د عملیې په باره کې دا قوانین مهم دي چې هر عدد تقسیم چې په یو کو خپل عدد کیږي، او هر عدد چې په خپل ځای باندې تقسیم کو نتیجه څه ده؟ نتیجه یو ده. هر عدد چې په صفر باندې تقسیم کو نتیجه څه ده؟ لا یتناهی ده. خو صفر که په عدد باندې تقسیم کو نتیجه څه ده؟ صفر ده. او صفر تقسیم صفر یو مبهم شکل راته راکوي چې د شانو ته په یو دلی بیا لیکو عدد تقسیم مثلا په مثالو کې لیکو دولس تقسیم دولس نتیجه څه ده؟ نتیجه یو ده. خو دولس تقسیم یو نتیجه څه ده؟ دولس ده. دولس تقسیم صفر نتیجه څه ده؟ لا یتناهی ده. خو صفر تقسیم دولس نتیجه څه ده؟ نتیجه صفر ده. صفر تقسیم صفر نتیجه څه ده؟ مبهم. هزار په حالت کې هم لرو دی وخت مو یو ځل بیا لیکو دولس ضرب یو مساوی کیږي دولس، دولس ضرب صفر مساوی کیږي مساوی کیږي صفر، صفر ضرب دولس مساوی کیږي صفر. نو دا د ضرب په باره کې د صفر او د یو مثاله وه، او دا د تقسیم په عملیه کې د صفر او د یو خبره وه. په راتلونکي درس کې به موږ د کتاب مثالونه او کتاب ته مراجعه کوو، کتاب مخکې بیایو.